یار تمام چما حاج دومره پریشانی دومره غم دومره درد پر غکور کړي چې ما خرڅ کا زما زغه خور لیلا کې رازا را کوا غړ پر شریکا وطن جوړ کو آباد کړو یې پویاړ پر شریکا وطن جوړ کو تاسو نه دي سهيل سهيل دا خو ستاسو خور ده کنه آه کور کې څه حال روان دي چې دا بیمار نه مور مې خپې او پلار مې ورونه خويندې مې ما ستا قرنګ حال له ټول خپې او پلار مې قرضونه دې چې تو کور قرض مې ورک څه کوي دا ته هم چې ما ولي علاج ولا وکا لکه څه چې ما خرج کو دی علاج وکا اه ځوان چې ما خرج کړي له علاج وکا نو کار روزګار نه چې تا خرڅې نه نو ولې ځان خرڅې ته چې دغه ماشوم ټیک شي اه مینوالو له دې ماشوم دغه خبرې تاسو واورېدې کنه چې دا وي دومره پریشانی دومره غم دومره درد په دغه کور کې دی چې ما خرڅ کا خو زما دغه خور له علاج وکا نور څه نه لري بس صرف په خپل ځان یې وسه شریکا وطن جوړ کو رازا را کوا غړ پر شریکا وطن جوړ کو آباد کړو یې پویاړ پر شریکا وطن جوړ کو شریکا وطن جوړ کو شریکا وطن جوړ کو